سلامونه نیکی هیلی و زلبیا طول درانو دی خدر ورد حوادوالو تا دی زلال رتا لورانه کام خبوری دون کو سوراب رحیم زیم دیلی احمدی خیره طولانه دامنون بیا ساسی پدرانو چوپر کیو پا هیل عددی چی طول آتا پسی حد روغ را مدو سی نن بیا دی حق کورنه و ترسنگیم چی دی مرتزه رو رمز سو سرها را میاش کیگی نن حق کورنه چی پا خیمه که طولی ورز شپی خپل سختی ورز شپی تی راولی نو نن پا داغ جنگل کی چی تاس تخکاری داغ شداری حال هم تاسی گوری دو کوتی داخل با هم تاسی گوری دوستانو من دوی پا دیر فقر و غریبه که راخته دی او پا داغ زای که جون کوی مرتضی رو هر همیش ور سرم رسته کوی دوستانو چلورم غریبه کورانی دا رازی ملتیا اکره چی دو غربت هاری بیا به تاسی شد تاسی ده داغ جنگلی حال ویدو ده خط ویوا کوتانه چی پا داغ کوتانه کی نن داغ کورانه شون کوی ده هر کورانه ده چی مرتضی رو سر حرامش برسه کوی او دوستان و چلورم غریب کورانه ده نن با بیادی دوی نخواله لطاس سر شریکی خول لند آده و نکمم چی تر مخ کی پا یوا خیمه کی جون کو او اوز پا داغ کوتانه کی جون کوی ده خط و پا داغ کوتانه کی چی حال لطاس سر شریک شو دا چی دل تا چنگ را کدوال شو دا غزای تای کارا چنگ را غلا او اوس په دغه ځای کې څنګه ژوند کوي نو دغه کیسه به ټوله تاسو ته په خپله دغه ترور بیان کړي نو راځئ چې په ګډه یې وایو قدرمنې ترورې که لنډه یادونه وکړئ چې مخکې تاسو په خیمه کې ژوند کوو او اوس مهال ژوند هم دلته په دغه یوه د خټو په کوټنۍ کې دی نو که لنډ ډول خپل معلومات له موږ سره شریک مخکې په خیمه کې پراته وه ډېره زیاته ګرمي وه او بس یو نور راغی هغې ویل چې راشئ دا وړه کوټه ده تاسو ته بېدر کړو شدارې دروازې نه لري او چتې خراب دی بس خیر دی تاسو پکې خپله ګزاره وکړئ دا ماشومان سخت نر دی ډېره زیاته ګرمي ده خیمه کې او راځئ دلته یې واړوي بیا موږ دلته کټه راوړله دلته مو واړوي پکې او بس سوری شته د دې کوټې خو داسې ګرمي ډېره زیاته ده د هغې خیمې نه بیا دې کوټه کې ښه دی لکه یخ دی یخه ده خیمه ډېره زیاته ګرمه د مرتضی ورنه موږ ډېر خوشحاله یو چې موږ سره هره میاشت مرسته کوي خدای پاک دې ورسره ښه وکړي الله دې جنت کې فردوس ورکړي او خدای دې ورنه راضي شي مننه قدرمنو لکه څرنګه چې مور کوي په لنډ ډول یادونه وکړه چې یو ورور ورسره همدردي ښودلی او دومره د خپل ګواښ او د تاوان یې مرسته کړې چې صرف دغه د خټ یوه کوټنۍ ورته راپیدا کړه او دوی یې دلته راکډوال کړه مننه ترې ډېره کومه چې دوی سره یې داسې مرسته هم وکړله خو دا مه هېروئ دوستانو چې مرتضی رو ورسره هره میاشت مرسته کوي او د دوی د میاشتني مصارف ټول په خپله غاړه اخیستي هره میاشت ورته مرسته رسوي او تاسو شاهدان یئ قدرمنو اوس یې وخت ده چې د مرتضی رو مرسته ورته ورکړو دوستانو مرستې مقدار هم 5000 افغانۍ ده چې د دې کورنۍ ته مرتضی رو رسولي خو لنډ یادونه دا کوم چې ټول مقدار 60000 افغانۍ مرتضی رو هره میاشت د لندن څخه رسوي څلورو غریبو کورنۍ ته چې هرې کورنۍ ته 5000 افغانۍ رسول کیږي د مرتضی رو له لوري نو دا هم څلورمه کورنۍ ده درې کورنۍ له تاسو څخه شریک شوي 1000 افغانۍ 2000 3000 4000 او دا هم 5000 قدرمنې موږ کې دا واخلئ او په پای کې څه وینا څه پیغام که لرئ نو تاسو هم وکړئ په ګولې دونکو که غواړئ د غریب دعاوې واخلئ ځان له مشکلاتو خلاص کړئ نو مرستې ورسره وکړئ غریب مور کوي په خېټه غریب سره مرسته وکړئ غریب د لباس دغه څه نعمتونه چې موږ او تاسو ترې برخمن یو غریب ترې برخمن نه دی نو راځئ غریب ترې برخمن کړئ او الله تعالی له ځانه خوشحاله کړئ قدرمنو نن دغه کورنۍ هم له هغه لویو ستونزو څخه راوتې ده او ژوند یې یو څه ښه شوی هغه هم د مرتضی رو په مرستو سره نو که غواړئ مرستې وکړئ د غریب سره زمونږ ټولنې انتخاب کړئ دغه شمېرې چې د سکرین په پرده تاسو ښکاري په دغه شمېرو مستقیمه اړیکې ونیسئ او د غریب لاسنیوی وکړئ غریب د دغه حالاتو څخه وژغورئ قدرمنو خبرونه پای ته رسیږي تر بلې خبرونه چې رحیم ځای بیا ساسې په درانه چوکاټ کې حاضرېږي په لوی خدای مو سپارم د الله